الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرین، د تیر جمعه زستاسو په حضور کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت یو څه مذاکره کوم او همیشه د دې خبرې یادهاني هم کوم چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ژوند نقشه دا الله تعالی د دې امت دپاره د کامیابی، د فلاح او د دې امت د ښې زندګۍ دپاره یو ترتیب مقرر کړی دی. 13 جمعه کې د سیرت په سلسله کې ما ستاسو په حضور کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د معجزاتو څه مذاکره وکړه. دې جمعه کې زه د هغې چې څومره حصفات ده د هغې یو څه تکمیل کوم. الله تعالی چې څومره انسانان د دنیا ته، څومره پیغمبران د دنیا ته راستولی دي، د هغې پیغمبرانو د تایید او د تصدیق دپاره الله تعالی هغه پیغمبرانو ته معجزات ورکړي دي. معجزه دا د الله تعالی فعلي، په دې سره الله تعالی د خپل نبی تصدیق کوي، د خپل نبی تایید کوي. معجزه د دې راستونکی الله تعالی دی. الله تعالی د انسانیت ته دا خبره ورښکاره کوي چې کوم نبی ستاسو حضور ته درغلی دی، هغه نبی زما نبی دی، هغې زما د طرفه یو قاصد دی، هغې زما د طرفه یو پیغام رسونکی انسان دی. نو په معجزه سره الله تعالی انسانیت ته د نبی تصدیق کوي او د نبی تقویه او تایید کوي. چې کله انسان د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت کتابونه وګوري، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت په کتابو کې دا خبر راځي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې الله تعالی کوم معجزات ورکړي وو، هغه معجزات د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غالبا د 2000 څخه هم زیات. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام معجزات په انبیاو کې ډېر په کثرت سره وو. د ټولو لویه معجزه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام آسماني کتاب قرآن کریم و چې د هغې مثل کتاب د دنیا ته نه دی راغلی. د هغې په مثل باندې بل کتاب د دنیا کې وجود نه دی پیدا کړی. د هغې د مثل د پیښولو څخه ټوله انسانیت عاجزه دی چې د هغې کتاب په مثل باندې بل کتاب د دنیا ته پیش کړي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د وخت څخه تر دې اوسه پورې د قرآن کریم مثل چا د دنیا کې نه دی پیش کړی. او زموږ دا عقیده ده چې د دې اوسه څه ونیسئ تر قیامته پورې د قرآن کریم مثل دنیا ته څوک نشي پیښولی. چې قرآن کریم کې الله تعالی څومره فصاحت ایښی دی او قرآن کریم څومره د بلاغت ډک کتاب دی او قرآن کریم څومره د هدایت ډک کتاب دی او قرآن کریم کې الله تعالی کم حقایق د انسانیت تشکره کړي دي. عرب دا په فصاحت او بلاغت کې ډېر مخته تللي خلک، هغې بار بار د قرآن کریم د مقابلې کوشش وکړي، د قرآن کریم په مثل د کتاب پیښولو کوشش یې وکړي، لیکن هغې در پایه پورې پر دې ونه توانېدل، نه دا طاقت پیدا کړي چې د قرآن کریم په مثل باندې یو کتاب دنیا ته پیش کړي.
د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زمانه کې یا د هغې څه مخکې په عربو کې به ډېرې مختلفې میلې جوړېدلې. د عکاظ میله به وه، د حجاز میله به وه، مختلفې میلې به وي او دا میلې به غالبا د مینا په دره کې جوړېدلې. د مختلفو اطرافو څخه به خلک راتلل، د مختلفو قبایلو څخه به خلک راتلل. بیا به هغې خپله مجمع هر قوم و قبیلې جوړوله، د هغې به خپل سټیډ و، د هغې به خپل ځای و، د هغې به خپل مجلس ولو. بیا به هغې فصاحت و بلاغت باندې اشعار سره پیشول او هغې به د خپلو نیکهګونو د خپلو قومونو په هغې کې مناقب او صفتونه بیانول. چې کله به میله ختمېدله بیا به دې راتلو بیت الله ته او هغه وخت کې بیت الله د حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام په نقشه باندې و. د بیت الله 2 دروازې وي، نو د یوه دروازه باندې به ننوتل، دوی به په دې بله دروازه باندې وتل او چې کوم چا به نوی شعر جوړ کړی و او هغې به فصاحت و بلاغت کې خپل کمال ښکاره کول غوښتل، نو هغې به خپل شعر پر یو چمړه باندې یا پر یو بل شي باندې لیکلی و، بیا به د بیت الله په دروازه باندې راځړولی. بیا چې به د عربو هغه فصیح شاعران راتلل، د عربو هغه لسانیت کې قابل انسانان چې به راتلل، هغې به دستي پر دې شعر باندې یو څه نیوکه کوله. کله به ویل چې د دې وزن خراب دی، کله به پر قافیه باندې عیب تلاشاوی، هغې به دستي قلم ور باندې کش کوي چې د دې دا ځای خراب دی، د دې دا ځای خراب دی، د دې دا ځای خراب. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو ورځ د چمړې پر یو ټوکړه باندې کوچنی سورت ولیکئ، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. او دا کوچنی سورت یې د بیت الله په دروازه باندې وځړوئ. د عربو شاعران چې کله بیت الله ته راځي هر سړی ورته ګوري، دې کلام ته ټول دریږ. د یو سړي سره دا جرأت نسته، د یو سړي سره دا قوت نسته، د یو سړي سره دا پوهنه نسته چې پر دې باندې لږ عیب تلاش کړي یا پر دې باندې څه ولیکي. یو سړی ودرېدی، دویم ودرېدی، غټه ډله ورته ودرېدل. ټول دې ته حیران دي چې دې کلام کې څومره فصاحت دی، دې کلام کې څومره بلاغت دی او دا کلام څومره د معانیو د اسرارو ډک کلام دی. آخر کې چې دې کې کم قابل شاعر یا فرزدق یا بل شاعر نو هغې به راوړاندې سو خپل قلم یې راوکشه. هلته لیکلي و چې انا اعطیناک الکوثر او فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. د لاندې ورته ولیکل ما هذا قول البشر، دا د انسان قول نه دی، ځکه دومره فصاحت او دومره بلاغت او دومره شیرین او لذیذ او شایسته کلام پیشول دا د انسان در طاقت او د انسان در وس وتلې خبره ده. نو ځکه زموږ دا عقیده ده چې دا د انسان قول نه دی، دا د انسان څخه علاوه د یو بل ذات قول بلل کیږي. ما درته ویل چې عربو بار بار پر دې باندې کوششونه وکړو، عربو بار بار د دې متعلق ډېر معلوماتونه وکړو او ډېر کلامونه یې پیش کړو چې د قرآن کریم مقابله پیش کړي او د قرآن کریم مقابله وکړي، لیکن در پایه پورې چا دا توان وس نه کوي پیدا. نو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ټولو څه بهترینه معجزه دا قرآن کریم و چې دا د قیامته پورې ابدي کلام او دا د فصاحت و بلاغت ډک کلام. نه چا د دې مثل پیښولی او نه څوک د دې مثل د دې بعده پیښولی سي، نه څوک دونه قدرت لري او نه د چا سره دا طاقت شته چې د قرآن کریم مقابله او معارضه وکړي. خو د دې سره ما درته ویل چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام معجزات په ډېر کثرت سره. معجزه څه ته وایي؟ معجزه هغه امر خارق للعادت، یو داسې کار چې د انسان عادت یې نه مني، د انسان عقل یې نه مني. الله تعالی په معاشره کې د انسان پر لاس باندې ښکاره کړي. که چیرې هغه انسان د نبوت دعوه کړي، مدعي نبوتي، نو بیا خو دې ته معجزه وایي. او که هغه انسان د نبوت دعوه نه لري نو بیا دې ته کرامت ویل کېږي. او زموږ دا عقیده ده چې د پیغمبرانو معجزې برحق دي او د الله د نیکو دوستانو کرامتونه برحق دي. ځکه معجزات دا د نبی د تصدیق لپاره یو شی الله تعالی پیښوي. بلکې د پیغمبر علیه السلام زندگی که سړی وګوري هغه ټوله د قسمه قسم معجزات او د پیغمبر هر عمل، د پیغمبر هر وینا، د پیغمبر هر قول دا یو قسم معجزه و
چې هغه د انسانیت دپاره هدایت او انسانانو د هغې مثل نسو پیښولی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی داسې مناقب او خصوصیات ورکړي وو چې ټوله آسماني کتابونه چې د ده څه مخکې راغلي وو پر انبیاو، هغې ټول د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مناقبو د خصوصیاتو سره ډک. یو روایت کې راځي په شام کې یو شامي دی چې هغه د عیسائی مذهب پیروکار دی. هغه د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام کتاب چې انجیل دی د انجیل تلاوت کوي، ځکه د مذهب مقدس کتاب دی او دی به طور تبرک د هغې تلاوت کوي. هغې وایي چې کله د انجیل پر یو صفحه ورقه باندې راغلی نو پر هغې باندې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام 2 صفات لیکلي دي او هغه صفات داسې عظیم صفات دي چې هغې د دوی په پیغمبر عیسی علیه الصلاة والسلام کې نشته. هغه شامي ته پر دې باندې ډېره غوسه ورغله، بری د انجیل دا ورقه څیرې کله ځینې وغورځوله او د ډېرې غوسې سره په دې ورځ باندې انجیل کټ کړ، انجیل یې کښېښود چې بس نور تلاوت یې نه کړ. دویمه ورځ چې کله بیا د ده د تلاوتو د وظیفې وخت راغلی چې انجیل یې راواخیستی، چې کله یو څه تلاوت وکړي یو ورقې ته چې راورسېدی هغې باندې د پیغمبر علیه السلام 4 صفات لیکلي دي چې داسې نبي به راځي، په دې کې به دا صفت وي، په دې کې به دا کمال وي، په دې کې به دا وي. هغه شامي هغه ورق هم د انجیل سره څیرې کله د غوسې او د خشم په خاطر بیا یې انجیل سره کټ کړي. چې کله ورځ تېره سوه، درېیمه ورځ د انجیل تلاوت کوي. درېیمه ورځ چې کله د انجیل تلاوت کوي پر یو ورقه باندې راغلی، پر هغې باندې د پیغمبر علیه السلام 8 صفات لیکلي دي. هغه شامي حیران سو، که چیرې په دې شکل زه د خپل آسماني کتاب ورقې څیرم خو زما د کتاب ټولې ورقې به خلاص شي. او دویم د هغې سره دا فکر پیدا شو چې دا څومره عظیم شخصیت دی چې الله تعالی په آسماني کتاب کې د دومره مناقب او صفات لیکلي دي، دا څنګه انسان دی. او که چیرې د هغې سره زه په دغسې بغض او عناد کې زندګي تېره کړم، هسې نه چې زما زندګي د تباهۍ او هلاکت سره مخامخ نه شي. چې کله انجیل سره کټ کوي باره د خپل مذهب یو راهب لرالی، راهبان د دوی د مسلک علما وو. باره ورته وایي سړی دغه محمد څوک دی چې زموږ په آسماني کتاب کې د دې دومره ذکر راځي او د دې دومره صفات راځي او د دې دومره مناقب راځي، دا دی څوک؟ نو هغه ورته وایي چې دا نبي آخر الزمان دی، آخره زمانه کې به دا نبي راځي او دا هغه نبي دی چې د ټولو انبیاو به سردار وي، دا هغه نبی دی چې د ټولو انبیاو به خاتم النبیین چې دی دې دنیا ته راسي، د ده د راتګ څخه وروسته الله د بل نبي بیا ضرورت نه محسوسوي. هغه شامي د دې راهبه څخه پوښتنه کوي چې دا نبي به یې په کومه علاقه کې پر کومه مځکه باندې به وي؟ نو هغه ورته وایي چې دا نبي به په یثرب کې راځي او یثرب به د ده د هجرت مرکز وي او په یثرب کې به د ده زندګي تېرېږي او په یثرب کې به د ده قبر جوړېږي. یثرب دا د مدینې منورې د پیغمبر د راتګ څخه مخکې نوم و چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام راغلی د هغې نوم مدینة المنوره، صاحب د اتحاف د هغې غالبا در 80 پورې نومونه لیکلي دي او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغې نوم دارالهجرة والسنه هم کښېښوی چې خلک به د اطرافو د عالمه څخه هجرت کوي او مدینې منورې ته به راځي او دې مدینه منوره کې به د خپل نبی سنت، د خپل نبی نقشه، د خپل نبی طریقه زده کوي. نو د مدینې منورې نوم دارالهجرة والسنه. هغه شامي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام عشق په زړه کې واخیستی، هغې د شام سره روان سو راغلی مدینې منورې ته، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په تلاش کې د یثرب پوښتنه کوي، یثرب ته ځان راورسوی. چې کله مدینې منورې ته راورسېدی د مدینې منورې څخه د باندې مسجد نبوي یې پیدا کړ. مسجد نبوي کې د باندې د صحابي پوښتنه کوي، حضرت سلمان فارسي رضی الله عنه باندې پیښ. حضرت سلمان فارسي څوک؟ دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابي و، عظیم صحابي و. په حقیقت کې په ابتدا کې د ایران یو شاهزاده و د فارس د علاقې، د هغې پلار د اور عبادت کاوه، لیکن دی د حق دین په تلاش کې د کوره څه ووتی، 10 راهبانو له ورغلی. آخر پر یو قافلې والا باندې خرڅ سو د غلام په شکل. هغه قافلې بیا در مدینې منورې پورې راوستی او بیا په مدینه منوره کې هغې زندګي د غلامۍ تېروله او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ذکر یې د راهبانو څخه اورېدلی و چې هغې ورته ویلي چې هغه نبي چې د حق دین والا نبي دی هغه به یو ورځ دې مځکې ته راځي.
یو ورځ حضرت سلمان فارسی د خرما درختې ته پورته سوی دی، په درخته کې کار کوي چې د کم چا غلام دی هغه د سردار و مالک دی، هغې لاندې ورته ولاړ دی. یو بل سړی رالی د د مالک سره مجلس دی، هغې د پیغمبر علیه السلام ذکر ورته وکړي چې هغه نبي دی مدینې ته یثرب ته راورسېدی. د چې کله په دې درخته کې و دا واورېدو، د درختې صدا وایي خلیلی والله ما انا منکما اذا علم من دار لیلا بدالیا. ورته یې دوستانو په الله قسم زه نور ستاسو سره زندگی نسم تېرولی چې ما ته د خپلې لیلا د خپلې معشوقې علامه و ذکر راښکاره سو چې زما معشوقه دې مدینې ته راورسېدله. بیا رالی د هغې باداره سره په سختو شرایطو باندې د ازادۍ او د ازادۍ معاهده وکړه چې د پیغمبر په برکت باندې الله تعالی په ډېر اسانه هغه شرایط پوره کړو او دی آزاد سو. غالبا پر دې باندې د اتفاق در حده پورې خبره ده. حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه ته الله تعالی 350 کاله عمر ورکړي. د حضرت عبدالرحمن ابن عوف د لوره سره د حضرت سلمان فارسی نکاح وسوله او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به همیشه د هغې متعلق ویل السلمان منا اهل البیت، دا زموږ د اهل بیت یو بنده و یو نفر دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به ډېر ځله د ده پر وژه باندې لاس کېښوی. ولو کان الدین معلقا بثریا، که چیرې دا دین الله تعالی د اسمان پیرونې ته پورته کي، لناله ابناء فارس، د فارس بچي به دې دین ته ځان ورورسوي او دا دین به حاصل کړي، دا دین به راواخلي. علامه سیوطي رحمه الله که تاسو وګورئ هغه په دې کې امام ابو حنیفه رحمه الله ته اشاره ده، ځکه امام ابو حنیفه رحمه الله د سلمان فارسی په اولاده کې چې که چیرې دین د پیرونې ته پورته سي، د اسمان ته پورته سي، لا به د فارس بچي دې دین ته ځان ورسوي. نو امام ابو حنیفه رحمه الله د فارس بچی و چې هغې د دین کومه ترجماني وکړه، هغې د دین کم حقیقت خلکو ته ښکاره کړی. زما عقیده دا ده چې د ده په عصر کې د بل چا نسو په نصیب. نو حضرت سلمان فارسی چې کله هغه سړي شامي پیدا کړی، نو هغه شامي د پیغمبر علیه السلام پوښتنه ځینې وکړه چې زه د کوم چا په عشق کې را روان یم، د کوم چا په تلاش کې را روان یم، د هغې یو نوم و نښان زه غواړم، نوم و نښان یې راته بیان. حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه چې هغه شامي پوښتنه وکړه، د حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه سترګې د اوښکو مبارکو ډکې سوې. باره صرف مسجد نبوي ته لاس ونیوی، ولته ورسه مسجد نبوي ته ورسه. هغه شامي چې کله مسجد نبوي ته راننوتی، نو مسجد نبوي د صحابو سره ډک دی او ټول صحابه په غم کې دي او په حالت د خفګان کې دي او په ټولو صحابو کې د ژړا ژوبژ او زګیروی دی. هغه شامي به راودرېدی د دې خلکو په مخ کې، وی هل منکم محمد، ای خلکو تاسو کې محمد څوک دی؟ چې کله هغه شامي د محمد نوم واخیستی، د صحابو په مسجد نبوي کې د ژړا ژوبژ سره راپورته سو. هغه شامي ډېر په حیرت کې دی چې زه څه وایم، دې خلکو ته ورپېښه څه ده. هغه شامي بیا پوښتنه وکړي، خلکو زه چې د کوم چا متعلق معلومات غواړم، تاسو کې یو سړی ماته د هغې معلومات راکړئ. چې کله شامي بار بار پوښتنه کوي، نو مجمع کې حضرت علی رضی الله عنه ولاړ. حضرت علی رضی الله عنه هغه شامي ته وایي چې محمد د دې ټولو انسانانو نبی و او د دې امت سربراه و. محمد نن 3 ورځې کېږي چې هغه د دنیا سره رخصت شوی دی، هغه وفات شوی. هغه شامي باره دې خلکو ته هل منکم وصاف، آیا په تاسو کې یو داسې څوک شته چې د هغې څه صفتونه ماته بیان کړي، څنګه انسان و څنګه سړی؟ په هغې کې حضرت علي رضی الله عنه به راولاړ سو، ورته کان فخما مفخما، هغې داسې سړی و چې هغې ته الله تعالی ډېر عظمت ورکړی و، هغې ته الله تعالی ډېر وقار او ډېر عزت ورکړی و، هغې ته الله تعالی ډېر رعب او دبدبه ورکړې وه. لیس بطویل ولا قصیر، هغې ته الله تعالی جسم او بدن داسې ورکړی و چې نه ډېر جګ و نه ډېر کوچنی و، هغې درمیانه قطع انسان. لیکن دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام معجزه وه چې د هر څنګه انسانانو سره به ودرېدی چې هغې به در ده په قد کې لوی ولو، لیکن پیغمبر علیه الصلاة والسلام به در ټولو لوی معلومېدی. پیغمبر به دا نور به ټول در پیغمبر کښته معلومېدل. ورته یتلألأ وجهه تلألؤ القمر، د هغې مخ به داسې ځلېدی لکه د 14 سپوږمۍ چې ځلېږي. ورته هغې ته الله داسې زندګي ورکړې وه، د هغې چهره و رنګ
کان کس اللحیا د هغې ژیره ګڼه وله او زخم الکرادیس د هغې د بدن دا جوړونه غټ وړو او شسن الکفین والقدمین د هغې د ورغوي او تلې ډېرې نرمې وې او طویل الاطراف د هغې ګوتې ډېرې اوږدې وې او طویل المسربه د هغې د لار پر دې زیګره باندې نرۍ لار در نامو پورې د ویښتانو جوړه وله او رجل الشعر د هغې ویښتان هغې را زړېدونکي ویښتانو درمیانه ویښتان وو چې هغوی نه ډېر پیچلي وو نه ډېر اوږده وو هغې درمیانه قسم ویښتان وو چې حضرت علی رضی الله عنه کله د هغې شامي ته د پیغمبر علیه الصلاة وسلام حالات د پیغمبر علیه السلام مناقب د پیغمبر علیه السلام رنګ او شکل او قد و قامت بیانوي هغه شامي ورته هل منکم ایا په تاسو کې داسې څوک شته چې ماته د پیغمبر علیه السلام یو شی راښکاره کړي چې زه د هغې یو شی ووینم چې د هغې د جسم سره لګېدلی د حضرت علی رضی الله عنه د مجلس څخه ولاړ شو د حضرت عایشې مبارکې حجرې ته ورغلی د حضرت عایشې مبارکې ته د هغه شامي حال بیان کړي چې هغه د ډېره لرې ځایه څخه د رسول الله په عشق کې راغلی دی هغې یو داسې شی غواړي چې هغې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام نښان نو حضرت عایشې مبارکې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام قمیص مبارک ورکړي چې کله حضرت علی رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام قمیص راوړی هغې پر دې خوله باندې ونیو پر دې پزه باندې چې کله بوی کې چیغې کې اور زما دې په الله باندې قسم چې دا خوشبویي د نبوت خوشبویي ده دا خوشبویي د نبوت خوشبویي ده او دا خوشبویي د نبوت خوشبویي ده هغې چیغې وهلې د هغې وخته پورې هغه شامي پر غزۍ باندې په هغه چیغو کې وفات چې هغې زندګي د پیغمبر علیه الصلاة وسلام پر اوصافو او د پیغمبر علیه الصلاة وسلام د قمیص په بویولو کې ختمه کړه او ما درته ویل ځکه چې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام هر عمل د پیغمبر علیه الصلاة وسلام هر خصوصیت د پیغمبر علیه الصلاة وسلام د زندګۍ هر نقشه دا د دې انسانیت لپاره ډېر عظیم هدایت او دا د پیغمبر علیه الصلاة وسلام معجزه وه او دا د الله تعالی د طرفه د پیغمبر د نبوت یو تصدیق او تایید او دلیل دا د پیغمبر د عظمت حق چې د ټوله انسانیت څخه به زیات د پیغمبر عظمت د سړي په دماغ کې دا د پیغمبر علیه الصلاة وسلام د نبوت حق چې د ټوله انسانیت څخه به زیات محبت د پیغمبر علیه السلام د انسان په زړه کې او دا د انسان د ایمان د کمال یو علامه وه چې بیا به د زندګۍ په انسانانو کې چې څومره انسانیت الله پیدا کړی دی که کشران دي که مشران دي که همزولې دي که خپل دي که پردي دي د هغو ټول څه به زیات د انسان په زړه کې د پیغمبر علیه السلام مینه او محبت دا د انسان د کمال د ایمان د کمال علامه بلل کیږي پیغمبر علیه الصلاة وسلام ته الله تعالی عجیب معجزات ورکړي ولو او د پیغمبر علیه الصلاة وسلام معجزات دا د ټول امت د ټول انسانیت لپاره د هدایت یو نقشه او یو طریقه وه چې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام پر طریقه باندې به د انسان زندګي تېرېږي او د پیغمبر علیه الصلاة وسلام نقشه به د انسان لپاره د هدایت او د کامیابۍ یو معیار او مدار او دلیل جوړېږي چې کوم چاته الله تعالی نیکبخته زړه ورکړی و چې کوم چاته الله تعالی نیکبخته زندګي او نیکبخته ژوند ورکړی و چې کله به د پیغمبر علیه الصلاة وسلام معمولی معجزه ولیدله بیا به د هغې په زړه کې دستي هدایت ځای پیدا کوی هغې به د اسلام قبولیت ته په ډېر اسانه تیارېدی لیکن انسانیت کې چې کوم څوک به شقي ازلي انسان و د هغې بدبختي به په قسمت کې لیکلې وله بیا چې به د پیغمبر علیه الصلاة وسلام هره معجزه وله ویقولو سحر مستمر دستي به ویل چې دا ډېر قوي جادو دی او دا انسان جادوګر دی او بیا به د هغې سره عناد کوئ او د هغې سره به نفرت کوئ او د هغې سره به پر شا کېدی مکه مکرمه کې پیغمبر علیه الصلاة وسلام را روان دی مخته ابوجهل ورته راغلی ابوجهل چونکې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام په مخالفینو په معاندینو کې د ټولو سلوی مخالف و معاند ابوجهل د جبل ابو قبیس د طرفه سره روان دی د غره د طرفه هغې په دې لاس کې یو څو کوچني کاڼې و ډبرې راخوستې دي چې کله پیغمبر علیه الصلاة وسلام سره مخامخ د پیغمبر علیه الصلاة وسلام ته محمده ستا د دین تصدیق او ستا د دین تایید در هغې وخته پورې کولی نسم
نه د هغې منلو ته تر هغې وخته پورې تیارېدلی سم چې در څو پورې دې دا خبردار راښولي نه چې زما په لاس کې څه دي. که دې چیرې دغه راوښول چې زما په لاس کې څه دي، بیا خو زه ستا د نبوت منلو ته تیار یم او زه ستا د نبوت د خبرې قبلولو ته تیار یم. پیغمبر علیه صلات وسلام عجیبه خبر ورته کوي. پیغمبر علیه صلات وسلام ورته ایا دا دې غواړې چې ستا په لاس کې چې زه دا در وښیم چې ستا په لاس کې څه دي، او که دا غواړې چې ستا په لاس کې څه دي هغه دا در وښیي چې زه څوک یم. ابوجهل ورته دا خو بیا ډېره ناولده ده چې زما په لاس کې څه دي چې هغه ستا د نبوت تصدیق راته وکړي، نو بیا خو به شاید زه ستا د نبوت منلو ته تیار سم. پیغمبر علیه صلات وسلام د ابوجهل لاس ته متوجه سو. د ابوجهل په لاس کې ډبرې دي. چې کله پیغمبر علیه صلات وسلام د هغې څخه د خپل نبوت تصدیق غواړي، نو هغه ډبرو د ابوجهل په لاس کې کلمه شروع کړه او لا اله الا الله محمد رسول الله. لیکن ما مخکې درته ویل چونکې ابوجهل ډېر شقي انسان او ډېر کمبخته او بدبخته ازلي انسان چې د هغې په ازل کې نیکبختي لیکلې نه وه، هغې د ډېره خشمه سره دا ډبرې پر مځکه باندې وغورځولې. او یقولو سحر مستمر، دا ډېر قوي جادو دی، دا ډېر مضبوطه جادو دی او د دې جادو مقابله څوک کولی نشي. مولانا روم رحمت الله علیه د دې متعلق لیکلي دي وایي څنګه اندر کف بوجهل بود، د ابوجهل په لاس کې څو کاڼې او څو ډبرې وې چې کله د پیغمبر علیه صلات وسلام سره مخامخ سو، باره ورته ویل بگو ای احمد این چیست و زود ډېر ژر راته ووایه چې دا زما په لاس کې څه دي. که چیرې زما د لاس شی راوښی نو بیا زه ستا د نبوت منلو ته د اقرار کولو ته تیار یم. او بیا ورته وایي گر رسول چیست و در دستم پنهان، که ته رسول یې رښتیا د نبوت دعوه کوونکی انسان یې، نو زما په لاس کې دا پټ چیش دی دا راوښی. چون خبرداری زراز آسمان، چې ته د آسمان خبرې کوې او د آسمان رازونه خلکو ته پیښې او د آسمانه څه د آسماني کتابو خبرې خلکو ته کوې، نو د هغې څه مخکې ما ته دا ووایه چې زما په دې لاس کې څه دي. چې کله پیغمبر علیه صلات وسلام هغې خبره ورته وکړه او د خپل لاس د ډبرو څخه د پیغمبر علیه السلام د نبوت اقرار او تصدیق واورېدی، نو مولانا روم رحمت الله علیه وایي چې کله د چون شنیدو از سنگها ابو جهل، چې ابو جهل کله د ډبرو څخه دا خبرې واورېدې، نو تهزد در خشم آن سنگ بر زمین، برای هغه ډبرې پر مځکه باندې وغورځولې او بیا دا ورته ویل چې محمد ته ساحر نعوذ بالله ته جادوګر او ستا پر سر باندې د جادو تاج پروت دی او ستا په مثل د دنیا کې بل څوک جادوګر نشي کېدلی. نو ما درته ویل پیغمبر علیه صلات وسلام د هغې نقشه د انساني زندګۍ لپاره د کامیابۍ معیار وه چې کوم چاته به الله تعالی ژوندی زړه ورکړی و، بیا خو به هغه په ډېره اسانه د دې نقشې تیارېدلو ته تیار و. او چې کوم چا په نصیب کې به نیکبختي و، خوش قسمتي نه وله چې هر څومره واضح دلیل به د پیغمبر د نبوت ښکاره سو، هغې به د دې منلو ته بیا هېڅ رقم نه تیارېدی. پیغمبر علیه صلات وسلام مدینه منوره کې یو یهودي ته د اسلام دعوت ورکوي. هغه یهودي په ډېر غم او په ډېر پریشاني کې دی. هغه ورته وایي محمده ستا د نبوت د اقرار او تصدیق کولی نسم، خو په یوه خبره باندې که چیرې ته ما ته هغه ښکاره کړې نو د یوې خبرې څه وروسته بیا ستا د نبوت اقرار او تصدیق ته تیارېږم. پیغمبر علیه صلات وسلام ورته وایي د کومې خبرې څه وروسته؟ ورته وایي زما یو ماشومه بچی ده چې ما ته ډېره ګرانه او محبوبه، نن درېیمه ده چې هغې وفات شوې ده. که چیرې زما هغه وفات شوی بچي ستا د نبوت اقرار وکړي نو بیا زه ستا د نبوت منلو ته تیار یم. که چیرې د هغې د خولې څخه زه ستا د نبوت اقرار واورم بیا به زه په ډېره اسانه باندې ستا نبوت ومنم او د دې قبولیت ته به تیار شم. پیغمبر علیه صلات وسلام هغه یهودي در لاس ونیوی ویې راځه چې کله یې راوستی د هغه ماشومې بچي چې په کوم قبر کې پرته د دې قبر ته یې ودروئ. پیغمبر علیه السلام د هغه یهودي څخه د هغه بچي نوم پوښتي چې د دې بچي نوم څه دی. چې کله هغه یهودي د دې بچي نوم ور وښوی د پیغمبر علیه صلات وسلام پر قبر باندې ودرېدی، ورته یا فلانا یا فلانا د هغه بچي نوم اخلي. د پیغمبر علیه صلات وسلام په ناره کولو په اواز کولو باندې یو دم د قبر سره وشړل سو
چې کله قبر سره وچاودل سو هغه بچی په دې قبر کې جګ ودرېدله. هغه بچی باره دا کلمه شروع کړه چې لا اله الا الله محمد رسول الله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه بچی ته من انا زه څوک یم؟ هغه ورته انت سید رسول رب العالمین، ته د رب العالمین د طرفه چې څومره رسولان راغلي دي د دې ټولو سردار دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه بچی ته وایي نوره زندگی د مور و پلار سره غواړې که واپس قبر ته ځې؟ هغه ورته وایي د الله رسوله چې کوم ذات له ورغلم هغه ذات ما ته د مور و پلاره څه ډېر مهربانه را معلوم سو. چې کم کور د قبر له ورغلم په هغې کور کې ما ته راحت و سکون د دنیا د کور څه نور ډېر دی. نو زه برته زندگی د خپل رب سره غواړم او زندگی د قبر په کور کې غواړم. بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام دعا کوي هغه بچی له برته مرګ راځي، هغه بچی برته په قبر کې پټېږي. هغه یهودي او ساتکی حیران آخر دې ته مجبوره سو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دین کلمه وایي او پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړي. تاسو ګورئ یو بچی ده د هغې زړه مړ دی، هغې وفات سوې ده، څه رخصت سوې ده، لیکن د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دعا په برکت باندې الله تعالی هغې ته ژوند ورکوي. د هغې په ژوند کې بیا الله تعالی دومره برکت اچي چې دوه مړه زړونه د مور او د پلار چې هغې د کفر په شکل باندې مړه دي الله تعالی په اسلام باندې مشرف کوي، الله تعالی ژوند ورکوي او هغې ته الله تعالی حقیقي زندگی ور نصیب کوي، ځکه نور زندگی د هغې د اسلام او د مسلمانۍ په شکل باندې تېرېږي. زه دا وایم چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام معجزات دا د نورو انبیاو په پرتله باندې ډېر زیات. لکه یو شاعر وایي حسن یوسف دم عیسی ید بیزاداری. د یوسف علیه الصلاة والسلام حسن هم ستا سره و، د عیسی علیه السلام دم چې په هغې باندې مړي را ژوندي کېدل هغې هم ستا سره و. او ید بیزاد د موسی علیه السلام معجزه دا وه چې کله به لاس دلته کښې شوی را وویستی دا لاس به د لمر غوندې ځلېدی. نو ید بیزاداري دغه معجزه هم ای پیغمبره ستا سره وه. آنچه خوبان همه دارند و تو تنها داری، چې کومو انبیاو ته الله تعالی کومې معجزات ټولو ته ورکړي وي هغې معجزات یوازې الله تعالی ستا په نصیب کړي دي. مدینه منوره کې د یو سفره څخه پیغمبر علیه الصلاة والسلام راځي، نو چې یو ځای کله پړاو قافله اوړي نو د مدینې اعراب د ډېر خلک دی هغې ورله راځي استقبال و ملاقات له چې دا څوک دي څنګه خلک دي څوک. لکه پر یو علاقه باندې چې قافله راشي قافله شپه تېروي نو خلک به ورله راځي. چې کله ډېر خلک ورله رالو په هغې کې یو عربي سړی دی، د سارا سړی دی، د فاخه عمر سړی دی. او ما مخکې ویلي چې اعراب د غرونو خلک و هغوی په زړونو باندې سخت انسانان. چې کله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام لږ مجلس واورېدی نو د هغې څه وروسته پیغمبر علیه الصلاة والسلام څه رخصت اخلي چې زه کور ته ځم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته د اسلام کلمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله ده دا در سره واخه د هغې څه وروسته بیا کور ته ولاړ سي. هغه عربي ورته وایي چې دې کلمې منلو ته خو تیار نه یم، که چیرې ته دغه کلمه په ما باندې منې نو ته د خپل نبوت او د دې کلمې د حقانیت یو تصدیق یو تایید یو دلیل راته پیش. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ناست دی، مخ ته د غره لمن ده، د غره په لمن کې د ککر درخته ولاړه د غرنۍ درخته ده. هغه عربي ته وایي ورسه هغه درختې ته ودرېږه او زما د طرفه سلام ورته وایه او ورته وایه چې د الله نبي ستا طلب کي او تا غواړي هغې وایي زما خدمت ته را حاضره سه. عربي ډېر حیران دی چې د غره درخته ده، هغې نه کلام کولی سي، نه خبره اورېدلی سي، نه د چا خبره منلی سي، نه تک کولی سي. لیکن د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خبره باندې هغه رالی، دې درختې ته د پیغمبر علیه السلام سلام ووایه او د پیغمبر پیغام یې ورته پیش کړي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ستا تلاش کړي. هغه درخت ته داسې ولاړه، یو ځل داسې کږه سوه دا ریښې د دې خوا پرېږدي، بیا داسې کږه سوه څلور طرفه کږه سوله دا ریښې پرېږدي، په دې مځکه کې راڅکېږي. راله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ودرېدله او په ډېره فصیح ژبه باندې وایي الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. هغه اعرابي ور باندې فصیح دی. 3 ځله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نبوت شهادت او گواهی او پر دې باندې تصدیق پیش کړي. هغه عربي دې ته حیران دی، د الله رسوله دا درخت اوس در خپله ځای برته تلی سي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام
هغه درخت یې د خپله ځایه پورې ځان ورسو. هغه درخت په دې مځکه کې سکیږي پر خپل ځای باندې بته ودرېد. حاجان مبارکان چې کله حج له ورسي د هغه درختې پر ځای باندې اوس مسجد جوړ دی. د هغې نوم مسجد شجره په عربي کې درختې ته ویل کېږي. هغه عربي ورته وایي د الله رسوله بس زما هډو مازغه، زما بدن و پوست، زما ظاهر و باطن زما د پرب د کعبې قسم چې ستا د نبوت اقرار کوي، صرف اجازه راته وکړه چې یو ځل سجده درته وکړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وایي چې ګوره دنیا کې د یو انسان بل انسان ته د سجدې کولو اجازت نشته. لکه مشهوره خبره ده که چیرې د یو چا بل چا ته د یو انسان بل انسان ته د سجدې اجازت وي نو بیا به زنانې ته دا امر وایي چې خاوند ته سجده کوه. د هغې څه وروسته هغه عربي ورته وایي د الله رسوله چې د سجدې اجازه نشته، یو ځل د لاس مچولو اجازه خو راکړه. بیا هغه عربي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام لاسونه مچوي او د هغې څه وروسته پر پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړي. تاسو ګورئ څومره عجیبه خبره ده. یو د غره درخته ده او د ککر درخته ده او هغې بې احساسه او بې ژونده درخته ده. هغې کې نه د څه وینا استعداد شته، په هغې کې نه د چا د سماع او د اورېدنې استعداد شته. لیکن چې کله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیغام ورسیږي بیا د پیغمبر پر پیغام باندې هغه خپلې ریښې پرې کوي. هغې د خپل عادت خلاف راځي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته سلام پېښوي او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د پیغام قبولیت ته تیارېږي. او انسان ته الله تعالی هر څه ورکړي دي. انسان ته عقل الله تعالی ورکړی دی، حس الله ورکړی دی، هر څه اورېدلی سي، هر څه ویلی سي، هر څه قبلولی سي. لیکن د مسجد د میناره څه انسان 5 واره د ورځې د الله تعالی او د الله د رسول اواز اوري. الله ورته وایي حی علی الفلاح، سړی د کامیابۍ ځای له راسه. مؤذن غریب څه دی؟ په الله قسم دا د الله قول دی چې پر دې کلي باندې د ورځې 5 واره اواز کوي. الله تعالی ورته زما بنده زما د کامیابۍ کور له راسه، د کامیابۍ عبادت له راسه. لیکن انسان دومره کم نصیبه دی چې د الله د قول منلو ته تیار نه دی، د الله د قول د راتللو ته تیار نه دی. د الله د کامیابۍ پر ځای باندې دی خپله دکانداري نسی پرېښولی، خپل مجلس نسی پرېښولی، خپل د زندګۍ مصروفیت نسی پرېښولی. نه معلوم چې قیامت کې بیا انسان د کوم حالت سره مخامخ سي، چې بیا قیامت کې د الله تعالی د طرفه د انسان ته کوم زجر ورکول کېږي او انسان د هغې په مقابل کې د څومره ندامت او شرمندګۍ سره مخامخ کېږي. چې یو بې زبانه درخته د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خبرې منلو ته تیاره ده، لیکن انسان ته الله تعالی په زندگی کې هر څه ورکړي دي او خپل رب پر هغه انسان باندې 5 واره د ورځې آواز کوي، لیکن انسان د هغې قبلېدو ته په ښه طریقه نه تیارېږي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زندگی مادة الهر عمل معجزه ده. د زندګۍ هر جز د خپل جسم هر جز معجزه ده او د دې انسانیت د زندګۍ لپاره د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زندگی عجیبه هدایت. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زندگی الله تعالی د انسانانو ته د کامیابۍ نقشه کېښوله. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د راتګ الله تعالی د انسانانو ته وایي یا ابن آدم لو استفتحوني من كل باب ومجاؤني من كل طریق. چې کله پیغمبر دې دنیا ته راغلی د ده د راتګ څخه وروسته که تاسو د هرې لارې سره راسئ او تاسو هر دروازه وټکوئ لما وسعه الا اتباعک، در ما پورې څوک ځان را رسولی نسی، در ما پورې څوک قرب او نزدېکت پیدا کولی نسی چې در څو پورې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نقشه نه وي. پیغمبر هغه عظیم پیغمبر دی. پیغمبر علیه السلام وایي لو کان آدم صفی الله حیا لما وسعه الا اتباعی. که چیرې حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ژوندی سي چې زما نقشه نه وي کامیابي نس پیدا کولی. که حضرت ابراهیم علیه السلام ژوندی سي، که حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ژوندی سي، که حضرت نوح علیه السلام ژوندی سي چې د مځکې پر مخ څومره انبیا دي که دې ټولو ته الله زندګي ورکړي چې در څو پورې د پیغمبر علیه السلام نقشه نه وي، د پیغمبر علیه السلام طریقه نه وي، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ژوند ضابطه د هغې په زندګي کې رانسي، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د زندګۍ او د نقشې بغیر د الله تعالی قرب او نزدېکت دا په دنیا کې ممکن نه دی. امام مالک رحمه الله ویل چې د دنیا کې چې کله فساد راس، د دنیا فساد داسې دی لکه د نوح علیه السلام په وخت کې چې طوفان راغلی.
د نوح علیه السلام په دعا باندې د هغې په شرا باندې د مځکې پر ټوله مخ باندې 6 میاشتې اوبه ودرېدې. امام مالک رحمه الله وایي چې هغه زندگی کې د نجات یوه ذریعه وه بس، چې د هغې ذریعې بغیر سړي نجات نوس پیدا کولی. هغه څه شول؟ هغه کشتي نوح چې د نوح علیه السلام کشتۍ کې څوک کښېناستی هغې نجات پیدا کړي، د هغې سمه سوا ټول انسانیت غرق شو. او چې کله پر دې مځکه باندې فساد راسي، د انسانانو اخلاق خراب سي، د انسانانو اقدار خراب سي، د انسانانو دینداری په لګډه سي او د انسانانو زندگی په لګډه سي، دې وخت کې د دې فساد څخه د نجات واحده لار ده هغه د پیغمبر علیه السلام سنت زندگی. لکه هغه طوفان چې د نوح علیه السلام کشتۍ د نجات واحده ذریعه پاته وه، د پیغمبر د راتګ څخه وروسته چې په هر عصر کې پر علاقه او پر خطه باندې خرابې راسي، نو د هغې دپاره د نجات واحده لار ده چې د پیغمبر علیه السلام سنت طریقه، چې زما انفرادي زندگی د پیغمبر علیه السلام پر طریقه سي، زما د کور زندگی د پیغمبر علیه السلام پر طریقه سي، زما د تجارت زندگی د پیغمبر علیه السلام پر طریقه سي، او زما روغه، زما جوړه، زما عداوت او دشمنی، زما روغه او جوړه او دوستی، دا ټوله د پیغمبر علیه السلام پر نقشه یي. نه بیا د انسان دپاره د کامیابۍ دغه یوه لار پاتې. پیغمبر علیه السلام کې الله تعالی څومره برکت یې شه. صحابه د شام علاقې ته راغلي. د شام په علاقه کې د صحابه ډېره غټه معرکه ده او ډېره غټه مقابله ده، او صحابه یو ځای خپله قافله اړوي او د شام د علاقې د محاصرې اراده لري. چې کله صحابه شپه تېره کله، دې لښکر کې حضرت خالد ابن ولید دی چې پیغمبر علیه السلام د هغې ته د سیف الله لقب ورکړی چې دا د الله یو توره ده، او د صحابه ډېر دلاور مشر او دلاور قومندان دی. سهار خپلو ملګرو ته حضرت خالد ابن ولید وایي چې نږدې غره دی، د دې غره اخوا ته به ورسو، منظره ده، سیر دی، تفریح ده، ښکار دی، ځکه زموږ نن ټوله ورځ پر دې علاقه ده، نو موږ به په سیر و تفریح باندې یو غشت ووسو. نو د حضرت خالد ابن ولید سره 10 ملګري ځي او دوی در دې غره اوړي، د دې لښکره څخه نهامیږي، د غره بل کونج له په ښکار پسې ځي، په سیر و په تفریح پسې ځي. چې کله د لښکره څخه ډېر لرې نهام سلو، اتفاقا هلته شامیانو دوی ته کمین نیولی دی او 40,000 کسان په دې غرو کې ورته پټ دي او د دوی د محاصرې دپاره هغوی ناست دي. حضرت خالد ابن ولید چې کله د ملګرو سره رالی، 10 کسان دي، 9 کسان نور دي، یو خالد ابن ولید ورسره دی چې رالی د شامیانو په محاصره کې گرفتار شو او شامیان 4 طرفه ورباندې راوګرځېدل. هغوی 15,000 کسان دي، حضرت خالد ابن ولید د 10,000 مرګرو سره ورسره. صحابه د هغه ورځې حالات بیانوي، وایي زموږ په الله قسم زموږ حیثیت داسې و لکه د یو حیوان په بدن کې چې سپین بیشته راسي، چې نور ټول حیوان تور رنګ دی، صرف 1 2 3 5 سپین بیشتان پکې دي. زموږ زندگی د دې خلکو په مابین کې داسې راغلی، پر موږ باندې هغه خلک داسې راوګرځېدل لکه د یو ورځې په ورځ کې چې پر سپوږمۍ باندې شپول راوګرځي او سپوږمۍ 4 طرفه په ګیره کې واخلي، نو موږ 4 طرفه په ګیره کې راغلو، بغیر د جنگ د ګرزو د غباره او بغیر د تورو د کړپي، نور پر دې 4 طرفه موږ ته هیڅ نه رامعلومېږي. چې کله جنگ روانېږي، نو هغه ملګري حضرت خالد ابن ولید څخه رخصت ده، ورته دا د زندګۍ اخره ورځ ده بس، ځکه زموږ 10 کسان او دی 15,000 کسان او موږ د دوی په محاصره کې رالو او زموږ د دوی سره معرکه ده، نو زموږ د زندګۍ اخرنۍ ورځ ده، نن به خپل حق سره معاف کو او خپل رخصت به زه واخلو. حضرت خالد ابن ولید ته چې کله ملګري رالو، نو هغه ورته وایي کله او حاشا، قطعا داسې نشي کېدلی، زموږ نن هم کامیابی په نصیب ده او موږ ته به هم الله تعالی نجات راکړي او موږ ته به الله تعالی فتح راکړي. هغه ملګري ورته وایي حضرت دا به ممکنه نه وي، موږ 10 کسان یو، هغوی 15,000 کسان، هغوی 4 طرفه پر موږ باندې راګرځېدلي دي، دا به څنګه ممکنه وي؟ حضرت خالد ابن ولید ورته وایي چې دا بالکل ممکنه ده. هغه ملګري ورته وایي خالده په څه باندې دومره غری او په څه باندې دومره تقویه لري او پر کوم شي دومره اعتماد لري؟ ورته زما سره د پیغمبر علیه السلام تبرک را سره دی. هغه ورته تبرک څه دی؟
ورته زما په دې خولۍ کې د پیغمبر علیه السلام بیشته ما ګنډلی دی چې په کومه زمانه کې په کوم وخت کې په کومه معرکه کې زما سره دا تبرک را سره وي دا خو 70,000 دي وایي زما دې په الله قسم که دا 70,00,000 انسانان سي لا به فتح الله تعالی زموږ په نصیب کوي فتح به د دوی نه وي. هغه ملګرو د حضرت خالد ابن ولید په خبره باندې ډېره دلاسایي وسوله لیکن اتفاقا چې خالد ابن ولید سر ته لاس وروړی پر سر باندې هغه خولۍ نسته هغه خولۍ په خیمه کې پاته سوې ده. حضرت خالد ابن ولید یو ساعت کې خاموش هغې ملګرو ته ویل چې بس زمان د عقیده سوه چې نن زموږ د زندګۍ اخره ورځ ده او صحابو ته اخر وصیت کوي ورته ګورئ د دې خلکو په معرکه کې رالو د محمد رسول الله غلامي مې قبله کړې ده د بل چا غلامي نه قبلو نه تسلیمېدو ته تیار یو نه سلا غورځولو ته تیار یو نه د چا په ګرفت کې ځان ورکولو ته تیار یو د زندګۍ در اخرنۍ سلګۍ پورې جنګیږو د زندګۍ در اخرني ساه پورې مقابله کوو او د زندګۍ د اخرني ساس کې د وینې پورې پر مخ حرکت کوو. بس نه صحابه خپل رجز و اشعار شروع کی په جنگ باندې ګډېږي وایي غدن نلقي احبا محمدا وحزبه سبا به د خپلو محبوبینو سره ملاقات او د محمد رسول الله او د نورو شهیدانو سره به مې سبا ملاقات. عین د غرمې وخت دی حضرت خالد ابن ولید د 10 ملګرو سره د 70,000 شامیان روم عیسایانو په قید کې رالی په محاصره کې رالی او جنگ روان سو. حضرت ابو عبیده رضی الله عنه دا په لشکر کې په خیمه کې پروت دی پر هغې باندې یو دم یو هاتفي غږ رالی چې ابو عبیده غورځه خالد ابن ولید د ملګرو سره هغې د کفارو په نوم محاصره کې دی هغې او شهادت ول رسېدلي دي د هغې کومک ته ځان ورسوه. حضرت ابو عبیده چې راوغورځېدی په لشکر کې چیغې کې لشکر ته د الرحیل الرحیل نارې وایي چې بس در منډې کوي چې کله لشکر تیار سو د غروب پر طرف باندې د حضرت خالد ابن ولید چې پر کوم طرف تللی دی هغه طرف ته ځان رسوي نو د لشکر سره یو څو نقابپوش مجاهدین دي چې هغې مخان پټ کړي دي صرف سترګې ښکاره دي هغې د لشکره څه مخکې پر اسانو باندې په ډېره منډ روان دي. حضرت خالد ابن ولید ملګرو ته وایي دا څوک دي دا ناولده خلک دي راویې ګرځول چې کله یې هغه خلک راوګرځول ورته هغوی ته وایي چې هغې کې یو مجاهد مخته رالی چې کله د حضرت خالد ابن ولید سره خبره کوي د حضرت ابو عبیده سره خبره کوي هغه د حضرت خالد ابن ولید زنانه. حضرت ابو عبیده ورته تاسو څه کوئ وایي چې کله تاسو اعلان وکړئ دا زما ټولې ملګري د مجاهدینو زنانې دي نو موږ د حضرت خالد ابن ولید کومک ته ځان رسو. حضرت ابو عبیده ورته د لشکره څه مخکې مه ځئ د لشکره سره به یو ځای ځئ. د حضرت خالد بن ولید زنانه ورته وایي حضرت زما یو مجبوري ده زما یقین دی چې خالد بن ولید نن شهادت ته رسېږي نو زه خپل ځان رسوم او د خالد بن ولید سره چې د پیغمبر علیه السلام کم تبرک په خولۍ کې پروت دی نو زما کوشش دا دی که په ژوند کې ما دا د هغې پورې ځان ورسوی او دا تبرک مې د هغې سر ته ورسوی بیا زما عقیده ده چې هغې ته الله تعالی نجات ول ورکوي. نو بیا هغې زنانه هغې په ډېره منډه باندې پر خپل آس باندې تر لشکره ځان را رسوي چې کله د جنګ میدان ته ورګډېږي د جنګ د ګرز غباره څه نور معلومېږي صرف د حضرت خالد ابن ولید د تکبیر چیغه اوري چې کله د هغې د تکبیر چیغه اوري د لشکر په مابین ورګډېږي د جنګ په مابین کې د حضرت خالد ابن ولید در آس ځان رسوي هغې خولۍ ژر د حضرت خالد ابن ولید پر دې سر باندې ږدي چې کله د حضرت خالد ابن ولید سر ته هغه خولۍ ورسېدله د هغې خولۍ څه یو برېښنا پورته سوه د دې مځکې څه د اسمان نه پورې چې د هغې برېښنا په خاطر باندې د کافرانو پر سترګو باندې یو قسم تیاره او شبکوري راغله او مسلمانانو د کافرانو په قتل باندې لاس پورې کوي او دې دوران کې د حضرت ابو عبیده لشکر هم راورسېدی الله تعالی مسلمانانو ته فتح ورکړه او کفار او عیسایان پر شا باندې ولاړلو او په هغې کې ډېر قتل سو او ډېر زخمیان سو او ډېر په قید کې لاړل. نو ما درته ویل دا د تبرک د څه شو دا د پیغمبر علیه السلام د یو بېشته برکت
نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټوله زندگی دا د دې امت دپاره د نجات ذریعه ده او د پیغمبر علیه السلام نقشه د دې امت د کامیابۍ یو ذریعه ده. دنیا کې الله تعالی د انسانانو ته 2 نعمت ورکړي دي. یو نعمت د اسلام دی چې د هغې مثل او بدل نسته. ځکه الاسلام یهدم ما کان قبله، چې په زندگی کې د سړي څخه هر څومره ګناه وسي، چې کم سړي د لا اله الا الله کلمه وویله په اسلام مشرف سو، الله تعالی هغې ټول ګناهونه ختم کړو. دویم ذات بابرکات د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام. الله تعالی د انسانانو ته ډېر نعمتونه ورکړي دي. وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. د انسان ټوله زندگی، د انسان ټوله جسم او د انسان د بدن ټول اندامونه او قوتونه دا ټول نعمتونه دي. لیکن یو نعمت دا سم نه دی چې الله تعالی د هغې احسان پر دې بندگانو ایښی دی. لیکن دی نعمتونو کې یو نعمت داسې دی چې الله تعالی ته مزه او خوند ورکوي. الله تعالی پر دې ټولو انسانانو باندې د هغې احسان ایږدي. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا. الله تعالی څومره احسان پر دې مؤمنانو کړی دی چې په هغې کې یو رسول د دوی د جنس څخه ورستولی دی. نو الله تعالی ته دا نعمت هم خوند ورکوي باره د دې احسان پر دې بندګانو ایښی دی. نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام معجزات، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د زندگی نقشه دا د دې امت د هدایت نقشه ده. که چیرې پر امت باندې د هلاکت او تباهۍ زمانه راله، د هغې دپاره نجات، د هغې دپاره د خلاصون لار صرف د پیغمبر علیه السلام سنت طریقه ده. الله تعالی دې زموږ او ستاسو زندگی د پیغمبر علیه السلام